تحریک خلافت 1919. نو تحریک خلافت نه مخکې اول دا دې خبره باندې ځان پوه کول پکار دي چې خلافت څه ته وایي. نو خلافت هغه اسلامي ریاست او حکومت چې کوم د زمونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مکې نه مدینې ته چې هجرت وکړو، اول د کې مدینه کې هغه کوم د ریاست او د حکومت بنیاد کېښودی شو چې د هغې مذهبي او سیاسي سربراہ زمونږ پیغمبرو، نو دغې ته چې کوم دی خلافت ویلی شي. او بیا د نبی علیه السلام د وفات نه پس دغه خلافت چې دی نه دا ابوبکر صدیق خلیفه شو، عمر خلیفه شو او عثمان ولی نه هغې د خلفای راشدین وی. د خلفای راشدین نه پس هغه بادشاهت نما خلافت ته جوړ شو. لکه بادشاهت کې دی چې وراثت رولینګ چیر چې دی نو زوی ته پاتې کیږي، رور ته پاتې کیږي. نو بیا هغه خاندان هغه موروثي بادشاهت ته جوړ شو، خو خلافت نو دا و څنګه خلافت داسې خلافت چې لکه د سپریم لا اف د لینډ واز د هولي قرآن اینډ سنه. ملک چې کوم نظام چلیده نه هغه د اسلامي قانون او شریعت مطابق چلیده، نو ځکه خلافت و. بنو امیه 100 کاله حکومت وکړو، بیا بنو عباس 500 کالو پورې، بیا د کراره ترکو را خلافت د سلطنت عثمانیه خلافت عثمانیه و. نو دا د هغه د مدینې نه د نبی علیه السلام د ژوند نه راشورو د 20مې صدۍ پورې د خلافت دا پوره کیسه راورسېده. 20مه صدۍ کې د تحریک خلافت پس منظر داسې دی چې د 1914 نه 1918 پورې 1914 نه 18 پورې 4 کاله ړومبی جنګ عظیم و. نو دا ړومبی جنګ عظیم چې و نو په دې کې دغه خلافت چې کوم خلافت لا قایم و ترکي کې چې خلافت و، نه هغوی هم په جنګ کې حصه واخیسته او جنګ کې چې حصه واخیسته د جرمني د ایټلي سایډ یې واخیسته، هغې ته سنټرل پاورز یا ایکسس پاورز ویلی شو. بل طرف ته الایډ پاورز و، انګلینډ او فرانس دا ملکونه و. نو هغه چې جنګ وشو نو د جنګ هغه نتیجه داسې راله چې ایکسس پاورز چې کوم دی جرمني، ایټلي او ترکي خلافت چې و نو دی ډیفیټ شو، شکست یې وخوړو. نو چې دی بایلونکي شو نو د هغې نه پس ټریټي اف ورسایلز وشوه، نور ټریټیز وشو. د هغې ټریټیز مطابق اوس چې کوم دی نه دغه اتحادي طاقتونه چې چا جنګ ګټلی انګلینډ او فرانس او روسو، نو دی د خلافت ایسې کول او ټوکړې کول غوښتل. نو شام، لبنان، مصر، عراق دا چې کوم دی نو یو بل سره ویشل شروع کړل. نو د دغه خلافت د بچاو دپاره د انډیا مسلمانانو چې کوم تحریک وچلو نو هغې ته تحریک خلافت وایي. تحریک خلافت 1919 کې سټارټ شو. په دې کې د چې کوم لیډینګ فیګرز و چې چا د تحریک لیډ کو نه هغه د کانګرس نه مولانا ابوالکلام آزاد و، حکیم اجمل خان و، دغه شان د مولانا شوکت علي او مولانا محمد علي جوهر دا دواړه رونو. یو پکې دا خبره ده چې آیا قائد اعظم تحریک خلافت کې حصه اخیستې وه که نه؟ نو بلکل نه، هغه نه واخیستې. دلته کې زمونږ باچا خان اخیستې وه که نه واخیستې؟ نو باچا خان تحریک خلافت کې حصه اخیستې وه. او چې کله دلته کې علماو فتوا ورکړه چې هندوستان نه افغانستان ته هجرت وکړي، نو باچا خان چې کوم دی نه هجرت هم لیډ کړو. نو باچا خان تحریک خلافت کې ایکټیو رول پلی کړو. بیا داسې کار وکړو چې دا د کانګرس تاسې لیډرز او د مسلم لیګیانو نورو نه دی یو آل انډیا خلافت کمیټي قایمه کړه. انګلینډ ته یې چې کوم دی وزټ وکړو، هلته وزیر اعظم سره د انګلینډ وزیر اعظم سره ملاقات وکړو. دا یې ورته ووایي چې زمونږ د مقدس مقاماتو حفاظت وکړئ، خلافت ختمولو کوشش مه کوئ، او د خلافت چې کومې علاقې دي نه د هغې قبضه کولو کوشش مه کوئ. خو هغوی خبره ونه کړه چې دی پې مطمئنه شي. دی هغه غیر مطمئنه انډیا ته واپس رالل. بیا دلته کې دغه علماو فتوا جاري کړه چې د هندوستان نه هجرت وکړي. بیا دغه ورځو کې چې کوم دی نو کانګرس هم د انګریز حکومت خلاف تحریک چلو. بل د دې نه مخکې ویډیو کې موږ چې میثاق معاهده لکنهو ویلې وه، نو معاهده لکنهو کې مسلم لیګ او کانګرس ته اتحاد معاهده کړې وه. نو د دواړو غټو پاټو منځ کې هسې هم اتحاد یو فضا قایمه وه. نو ګاندیجي هم تحریک ته راغی. نو ګاندیجي بیا چې کوم دی نه ټول تحریک خلافت لیډ کو، او بیا ترې وروستو تحریک عدم تعاون جوړ شو. نو نان کوآپریشن موومنټ چې د انګریز حکومت سره به بالکل کوآپریشن نه کوو، هغوی له خپل هغه چې خطابونه دی ته میلاو شوي واپس کوي. د انګریز حکومت په سرپرستۍ کې چې کوم تعلیمي ادارې چلیږي هغې ته واړه مه لیږئ. وکیلان انډین وکیلان دی عدالتونو بایکاټ وکړي، او د انګریز په کارخانه کې جوړ څیزونه چې دي د هغې بایکاټ. نو دا ټول نو تحریک عدم اعتماد او دا تحریک خلافت دغه وخت کې د تر دغې پورې د انګریز حکومت خلاف د ټولو نه غټ تحریک و. د دې وجې نه هغوی مجبوره شو چې بیا هغوی ګاندي، مولانا ابوالکلام آزاد او مولانا محمد علي جوهر دا ټول گرفتار کړل. دوی 100 کاله بیا په قید کې و. د دې تحریک خاتمه څنګه وشوه؟ نو یو خدا چې د دواړو پاټو اتحاد هم چې کوم دی نه اخره کې بیا لږ هغه شان پاتې نه شو د مسلم لیګ د کانګرس. بله پکې دا وشوه چې هلته په ترکي کې مصطفی کمال مخې ته راغی او هغه
د خلافت خاتمه په خپل لاس باندې وکړه او جمهوریت یې هلته انټروډیوس کو نه بس هلته کې دوی خو د خلافت د بچاو لپاره تحریک چلو چې خلافت ختم شو دلته کې تحریک خلافت به اتوماتیکلی ختم شو او د دې فائدہ اهمیت سره دا دی چې دی لکه د مولانا محمد علي جوهر شوکت علي او داسې خلک چې کوم دنه لکه یو نوي ځوانان چې کوم دنه لیډرشپ ته تیار کړل او هغه بیا وروسته چې کوم دنه دواړو پارټو کې کانګرس او مسلم لیگ کې هغه لیډرشپ وموکو نو دا د تحریک خلافت هغه پوره واقعیا ده. ډیره مننه.